وال مو داغو مشرون ډیر شکریا د کو چې دا مو ته راغلو او او دا ملک میډیا والا شکریا د کو ملک عبد الملک شکریا د کو شناز بایا شکریا د کو چې دا می چې مو ته رنج کو بلکې ونه شو خلق ډیر زیاتو او وا ز شکریا د کو څو دورا کم ټایم کې مو ته راغلو او می چې ان شاء الله بیا به کیږي بیا به کیږي مهرباني او سلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زدا شیناز بھائی او ملک عبد المالک ډیر شکریہ ادا کوم او خاص کر د دې غون قوم ډیر شکریہ ادا کوم او د میډیا والا خاص کر شکریہ ادا کوم چې موږ دې دومره ټیم راکو او موږ مینا راکړه او ملګرو چې خپانه شي میچ ونه شو په میچ کې ډیر زیاته غنو او بیا به ان شاء الله بل ورځ مونږ راځو او خوش دل چا سره مو کو او می تی غټو کمال دیو ما وره دی وښته او بیا به مونږ راځو ان شاء الله مونږ دې ټول قوم شکریا کنه دا کو سلام علیکم ډیر مهربان بسم الله بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدر منی تو تا پتہ چ عبد الملک بھائی و شنیاز بھائی داغا گیم اخکڑا او سیٹ کڑا و دد می جول مون دی شنیاز بھائی کمیش تا داغا سے خدمت چھ یمیر دے تیرش پیا او تا بے دوری دیورے دا او تا بے دوری مش کا سام پ خدائی تے نپ سامندے نپ تری و دے بن خلق دے پران دی خوشلی در جڑا کڑی وا امید نہ چ تو سے خپان شی چ سیم رول مون رو غلی و تمیر می ڈیر شکریہ ادا کر السلام علیکم ناظرین وہ ہمارے گھر میں خدا کی قدرت ہے کبھی ہم ان کو کبھی اپنے گھر کو دیکھتے ہیں ناظرین لگا سرنگ تو سپتہ تو چې د سوشل میډیا چې کوم سټار دي انن غون په باندې جمع شوې دي او داغه اعزاز شنیاز خان ته چې دای د ګلشن پراپرټي اونر اونر دا اختدا حاصل لا چې اخدا باندې حل کې د پر دمر رنگینی جوړ کړه یقینا چې نن دمر زبردست میچ وو چې دمر په شاو خلک روغلي چې دمر د انډیا او د پاکستان میچ ته نه روغلي بدقسمتی دا و چې هغه کا بدنظمی و هغه خلک دمر شاو کو د هر چا د سیلفی شاو کو د هر چا د مخ شرتل شاو کو دغه د واجه هغه میچ ونه شو خو بیا یو دمره زبردست پیغام لوړ خلک ته چې بانه دمره پور امن علاقہ دو چا د هر قسمه کیل سره محبت لري اول اول میچ د بډاګي سره خبره کوي بډاګي اول ته دا ویا چې تو اصل نوم صدا او کرکټ شاو تو سرنګ پیدا شو زما اصلی نوم راهید الله دی جی او کرکټ شوق می ډیر وخت نه شروع کړل صحیح اول اول میچ ته دی چې سره نکړو اول به مونږ ځان خپل میچونه کول جی ځان سره نه نور والکانو کلیواله ملک کې خپل مالک هاو جی اچھا نو پاکستان ټیم کې تاسو خوښ دی پاکستان ټیم کې رضوان خدای هغه بیٹنګ کوي خو په دې فائنل کې څو ونه کړو څو ونه کړل تا ګیلا دا ونه هاو زما ته ګیلا دا اچھا بنو ته مخ کې قتل نه بنو ته نه ایم راغلی پہلا ځل می شو دا ته چې کله بنو تر لینو تاسو ته وکوا چې څومره خلک بوي زما د شي تو زما دونه تو کو نه خدا سرجو دی ته مونږ ویلو کنه دی ویل چې ما لین برابر کړی دی چې هغه مونږ څنګه رالو مونږ دی حالات ته وکتل جو بس بیا ناغه میچ شو نه سمونه شو اسی رالو اسی به وز زبیر خیر چکر هو لګید هاو جی بنو ست څنګه وکتو چې څنګه خلک دی خدی جی خدی ها ست پهلا پهلا میچ چې تاسو راکړو چې کوم ست میچ د علاقې نه علاوه بس کلیواله مو غو سبم کاو کیپټن کامران سره تاسو مر میچ نه کړی کیپټن کامران سره ما دوا دوا چا غټلې دي درې میچونه شي اچھا یو دی غټلې دوا ما غټلې اچھا او ته دا اوټول نه منه زه منه ما وایډ منه هاو جی نوبل منه هاو خپل کا دبل خپل منه مو دبل منه اچھا هاو کیپټن کامران سره خبرې کوي کیپٹن کمانستا دزان سره کیپٹن والے لکھے زو د خپل ټیم کپتان یو اچھا دې دوه جمال چې کفوچ کې کیپٹن یې نه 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 اچھا ته دا چې تا سومره عمر کې کرکټ شروع کړو زو ډیر وړو کوم کنه ما کرکټ کولو او بډاګي څنګه سره د څنګه مقابله راغله بس دې ته ما چیلنج ور کو بس به مونږ ورغلو التم ډیر غار ګورو میش نه کیدو الهم بس دو دو ورنه کو بس دې وګاټو دې خو چې درې کې دوا ما ګټلې او ټوټل میچونه زمو پنځه کړي پنځو کې درې دي غټلې دوا ما غټلې تعداد کې څه تعداد نه دي سکی لکه لکه تعداد غدري شي ته پنځه شه
خو خیر زه بیټسمن یم نو یو ټاکور یاوي بل زه بال کولی نه شم او د کوم میچونه چې دې نه ګټلي دا پټګي ګټلي که اوریجنلي ګټلي دوی پرې مې اوټ کړی نه دی منلی دا رښتیا وایي جی رښتیا نه وایي رښتیا نه وایي دا مخامخ الغم لګوي څنګه نه وایم زه سیریس کې لګیا یم نو دا فیصله به شنیاس کوي چې څو میچونه شو وسې ګټلي اوس بالله مینه شیطان راجین ناظرین تاسو مې ډېره شکریا ده کوي اسپیشل د رحید الله خان د عرف بوډاګي او کیپټن کمران د غزه شاه تماس خان عرف ژانګي خان د غزه شاه نواز کوټه مش ډېر غټ شکریا ده کوي چې مشته په دانی ولي ټیم شمه مشته ټیم روکو د په خپل دفتر شاه نوستی او دی مو سره په موقع دی خو بس مو خدا خوشاله او شوکو چې په باندې شدا سه میچ دی او شي چې ټوله دنیا ته ښورا شي او ان شاء الله تعالی خلک دغه خلک ته ثبت شلا چې باندې و پرامونه لکه دو دا د سره د خلک مینا وا اته د مینا وا چې گیم نو شو دا څنګه دا کاني مو په ډېر شه ډېر یو چې مو چې شپه دی مو څنګه او کی به زه بانا ور شو را کو کو باندې ما شاعر زینه په ګورو تو سره ما خبر شو یو خو کمپلیکس په ګورو خو بیا د ملګری دی تم کې نه مش سو کی او فیصله خو دا څه دو چې کیپټن کمران چې کیما کی ساو کړ دا صحیح دو دای بال مانی نه دای لښ کی درو وی په شه ونه را خو اس نن نه خوش دل شاز را مې چوک زړه هارمونی پیراک دای یو ډاک پرې دو د کو یو یو اور دواد باورې نه خوش دل شاز را مې چوک یغ نه مې چاو ګټ او خوش دل شاز یدوا بالی نه وښته بډا گیا یو سوال دی دا کرکټ نه لوا فلمونه ګوره نه جی فلمونه نه ګورم ولی ناتو نه اورم فلمونه نه ګورم نو د مونږ چې سمره کتین کې دته به یو ناتوي ورکو پرکوټیشن بس مال خو د سینارې خو اورم اوره اوري صحیح کیپٹن کمران ستا پاکستان ٹیم کے کم کھلاڑی ہو محمد رضوان محمد رضوان او دا پاکستان ٹیم نمبر کم دا سی کھلاڑی دے نمبر کھلاڑی لکہ نور ٹیم نشتا نشتا تا دا پاکستان ٹیم نے لواسو غدے پسند دے یارا انڈیا ویرات کوہلی خدے ویرات کوہلی خدے ہاں جی تا کون دے ٹگی ہن کا یگا نہ خوشا تو نہ ہوئے نسیم شاہ سره خبر شو نسیم شاہ سره تا خبر شو ہاں جی څه خبرې شوې اوسېد ته ویلي هغه جي ویل زه درځم وایي تا سره میچ کوم میچ کوي هو نو هغه خو ډېر تیز بالر دی بس سر گزاره به کوي مې سره هغه خو په سر وشتل کوي بس هیلمټ بچا ہے هو جی هیلمټ بچا ہے هیلمټ بچا ہے دای دروشي به ځانګي سره اوس پکې وعلیکم السلام تاسو نماز دی مو نماز شاه نواز ده د کوم دینه تعلق لري کوارټ نه کرکټ د کوم وخت نه غه کرکټ د ټیم نه کوم اچھا مې چونه د چا سره بډاګي سره کیپټن کمران سره سمې چونه کړی نه بډاګي سره هم نه کړو کیپټن کمران سره مې کړه غټلی دي کبلې دي بېلې مې یو یو رښتیا وای هاو اچھا نو د دې نه لوس تاسو مخکې سو پروګرام دي تاسو سمې چونه خپلې کې شته دي شتا خو نه خو ان شاء الله کې غوډو په کوم ځای به کوارټ کې بون کې غوډو انګو کې بون کې غوډو دیر کی بون کی گدو انشاءاللہ استا سو پسندیدہ کھلاڑی سوکتے ہیں سرفراز سرفراز وجہ بس سرفراز میں خوختا اچھا صحیح ناظرین سویروش ایک طرف تا چی تو سے چاہتے انتظار ہو ایمیج دے بانی چی کیم سٹار دا تو سے بے پیش آنی ہے چی اصیل نومی شاہ تماس خان دا جانگی نمی جانگی تو نن میں چو ڈیرا تیوری دے کڑی ہے تقریباً وہ آفتا دے شپے پویشے تیرا کڑی ہے وہ بدقسمتی سارا میچ نوشے سے محسوس ہے او اول خو السلام علیکم قدرمن اول خو میر د شنیاز بھائی او د مالک عبد الملک بھائی د دغه میر شکریا ادا کای زکه ادا کای چې دسه خلک ته په باندې شه پیدو شي چې میر تا کلینا د خلک نشینا پامن شي میر اول دغه شکریا ادا کای بل چې د میر ته سمبر بار نه منرو غلی دی کا کیپټن کمران دا کا دای دا د میر ته غون بڑا غون یادی او کیپټن کمران د غادي چې سمبر ول منو سر غلی دی میر دغه شکریا ادا کای میر د اغه خلک شکریا ادا کای چې نن می ته دی رغلی وی او دی په خپل لیدلی وی تو ته لیدلی دی و نه لیدلی دی هغه شول وی خلک د دی سره مینا و محبت یو سره کا پرتراب کولی په کولی دا دی سره مینا و او میر د خلک شکریا ادا کای دی شکریا ادا کای ای بڑا کی میچ نه تو کتلی دی کمزوری سے تو نوٹ کړی وا ای بڑا کی میچ مو دیر میں کتلی دی خاموش نیاز بھائی تاوی جی سوئمنگ پول سنگا پیچ جوڑ کا کبھی مون نہ بے پترا کا پرا نہ سے دوڑے چھڑی نہ وروائی لگا سرنگ تو وچ داول مون رو گلی دے اول منے ہو یو فرمائش ہو جے مشتا خیر اذان لگیا دا اذان نہ بعد بیا کئی جواد بھائی سے خبر مشتا رو کو اشتا پل طرف
السلام علیکم اویس خان ته اول من کتون کې سره خپل تعارف جوړ ټول نو اول خو سلام کوم او سلام نه بعد زمانم دا اویس اویس ته جی او دو دیر لور لال قلعه سره تعلق ساتم او بډاګې کوم دې دا زمون کړه د لسو کالونه دې ډېر هونست مین دې او د دې د ایمانداري چې کوم دې نو هغه زه تاسو ته هغه نه شم ویلی دنیا خپل اعتراف کوي بالکل او چې کوم دې نو کرکټ سره ډېر شوق دې مونږ هم ته په دې څه نه وایو چې کوم له کور لا سودا راوړي یا څه کار وکړي نو هغې نه پس بیا سیده ګراؤنډ ته منډې وایي کرکټ کوي خو چې شوق نو هغه خو مونږ نه شو رامنې کولی ځکه چې شوق خو چا نه دی پوره کړی که نه جی او دې چې دا غوسه کوي دا د دې سټایل دی که واقعي دا غوسه کېږي نه جی دا بس د دې خپل یو انداز دی که نه په دې باندې خو دا خخ کاری خلک یې په دې باندې خوښوي صحیح او دې سره تا څه تعلق ته لکه کوم ویزیټ یا دوره لکه نن د بنو ده نو په کوم حیثیت سره دې سره ته دوره کوي جی زه چې کوم دی نو د دې آنر مالک چوته کوم وای نیک دا زمونږ کره د لسو کال نه دی او زه د دې نیک کېږم او فنانسر یې او جی بالکل صحیح بل څه آخری شي که شنیاز خان خپل طرف نه سویل غوړي د میر د سول نه علاوه اوی تو سره و اوز بل الله منر زنا راجم میر د راهید الله خان د اویس خان چا اویس خان زنو مون کړو دا مو د پوره ډیره پکه خبره ای زکه چې د کیم کردار په د بډاګي پرو وستل شو د میشتره د اویس خان د جواد خان د ولید خان